بدماشان دی قسم په خدای چې مړ به مې کی پی سسو زه د مرګ نه یریږم ته د مرګ نه یریږی د مرګ نه یریږم نه یریږم د مرګ نه د قبر نه یریږم د قبر نه او مه یریږه زه د فریم کنه ته ولې یریږی وای ته ولې یریږی رونه دې بدماش یا الله تخته سڑیا کم دی دماکے کم دی دماکے سگو نام کردا دی کامے دے لتڑ دیدا کم دی دماکے ہلا قران تو ساج ہم دختے تو تا ٹول غم خستا دی کنے سڑیا تر تا میں وی نکوا دو نو تا وی کوا دو اس کو بخرو دا نہ کرے